تسب ډیر مننه د ټیم را کول ستړم یو بیا هم مننه جزاکم الله الله مباد ساتجه مفتی صاحب د الیبی سفر حواله سره موږ یو انټرویو ستاسو نکړې و خو موږ بدل ته کې د وایو ستاسو مختصر را تخپل تعارف کې خټولو ته پته لګی چې تاسو کوم ځای کې پیدا شوه او کوم ځای کې تاسو بیا په خور تراله دای لګرته زما پیدایش علاقه او تمرګ رزل دیر پاین دی بیا مختلف علاقو کې سبقونه مې ویل پر هغه نه روسته 2009 کې ځکه لترالم یو دوه کال ته بیا په بار کې زه پېښور ته راغلم نو د بار نه پس اوس مستقل پېښور کې اوسېږم چې دین طرف ته ستاسو لکه نوجوانی راشي یا دغه راشي دا رغبت هم څنګه توجه هم دی دین طرف ته راله نو زما والد صاحب چې وو هغه تبلیغي جماعت سره وخت لګېدل او بیا تبلیغي و ډېر کلک تبلیغي و نو که زه تاسو ته رښتیا ووایم سبقونه ما باندې په زور ویلي وي نو بس شاید چې د هغوی دعاګانې وي ځکه ما په دې وخت کې سبقونه شروع کړي وو چې زه په خپل هوش او حواس ماته نشته ری پته ډېر وړو کې وم حفظ او بیا کتابونه سبقونه نن دغسې یو وخت دی زه دې طرحه ورسېدم هغه والد صاحب خو مې اوس دنیا نه تللی دی الله تعالی دې جنتونه نصیب کړي خو د هغوی محنت او د هغوی کوششونه وو چې مفتی صاحب په ژوند کې څه داسې وخت راځي چې انسان ډېر زیات خفه شي او داسې اوم ژاړي که نه داسې مفتی ندیم صاحب باندې داسې څه وخت راغلی دی نو زه خپله یعنی یو د دنیا حالات قصې مسې ما خپله باندې یو ژوند او زندگی تیره کوم زه اوس هم خپل ځان طالب ګڼم یا زه یو طالب یم او مدرسې او دغه دیني مدارسو د دغه طبقې سره ټچ یم نو د دغه دنیا قصو نه زه په خپله باندې تر اوسه پورې زیات نه یم خبر به زمونږ دغه وي چې دغه دیني لاین وي یو څوک ګورو بعضې وخت دغسې راشي چې دا اوس موجوده یو فتنه وه د بنر شاګر چلېده تاسو کاته چې ډېر بې دردۍ سره خلک ګمراه کول مونږ دعوت ورکوو چې مخامخ راشه مونږ سره خبر وکړو مخامخ راتلو نه زمونږ انتظامیه په دغسې سیزونو باندې خاموشه وي نو دغسې بعضې حالات چې سړی ګوري یقین وکړه چې ستاره مخ یو څوک مونږ خو دلته د کاشف علي بایي د ملګري ناستې دلته یو څوک ګوري چې آیسه شروع کړي دلته یو څوک لګي چې د هغې دنیاوي نقصان کېږي هغې ته خفه کېږو خو د دنیا بهر حال ژوند دی ختمیږي د دیني دغسې خبره ده چې ټول عمر خیرت تباه کېږي زه چې دغه حالات کله کله وګورم نو دا ډېره بېبسه وي وخت دی چې هغه دلایلو دنیا کې مونږ لګیا وي خپل وس کې وخو هم وس نه وي نو سړی خپل ځان نور بېبسه وګڼي خو یوازې کې دغه سخت وخت دی زما لپاره مفتی صاحب دا خو هغه د خفګان او دغه خبره تاسو وکړئ یقینا همداسې د سوسایټي معاشره همدغې طرف ته روان هم د تاسو خپل یو کردار لوبوي په هغې کې مفتی صاحب داسې څه وخت داسې راشي چې هغه مفتی ندیم صاحب پاغې کې ډېر خوشحالي یا خوشحالي شوي وي په ژوند کې جی زه خپله باندې یو چا ډېر مخکې عمرې ته بوتلم نو هغه په خپله باندې یو ډاکټر و دغه کور والا هم ډاکټر و ډېر دیناره خلک و هغې بیا ما ته وویل زه خپل کور ته عمرې نه پس جدې ته راوستلم ما ته وی زما پلار یو باطل پر قیاده کړه چې د هغوی سره تعلق ساتو ستا یو پلانکې منظرې د وجه نه هغې توبه ویستې ده بعضې ځګونو کې زه ډېرو ځګونو ته لاړ شم یعنی علما را سره پکې میلاو شي دغسې خلک میلاو شي ستا د وجه نه پلانکې منظره مونږ کتلی وو مونږ د هغې نه راغلو دغلتي نو دغه یو طبیعي خبره چې زه انسان کله واوري نو ډېر زیات خوشحاله شي زه لکه د ځان سره شاید دغه عمل زما الله تعالی قبول کړی او دغه مې د نجات ذریعه وګرځېږي چې مفتی صاحب د منیر شاکر صاحب خبره تاسو وکړله مفتی منیر شاکر صاحب اگر تاسو وګورئ نو مختلف حوالو سره سناسه بیانات د هغوی راځي رمضان را روان دی کیدی شي تیر ځل خو تراوی معاف شوی وي دا پیره کیدی شي مونځ معاف شي خو د مونځ حوالې سره هم د هغوی یو کلیپ راځي چې دا مونځ نشته دغه حوالې سره رمضان هم را روان دی دغه خلکو ته سویل غواړي د هغوی بس نوې بیانات هم راځي سویل غواړي نو اصل زه تاسو ته خبره وکړم دغه سره خپل څه مواد نشته د روزانه چې یو شي زره وباسي د منکرین حدیث کتابونه ګوري موقع به موقع راغی نه یو شي زره وباسي الحمدلله مونږ په هر موقع غته جواب ورکو نو دا ځل خو هغه د تاسو چې څنګه ویل هغه د مونځ نه انکار کړي د معراج د واقعي نه چې په تواتر سره ثابت دی انکار کړي دعا نه انکار کړي د اوس تاسو کتلو د فلسطین حالاتو نو د ټولو نه زیات کنځلې ملایانو ته کولی چې هلته زمونږ زنانو سره دا وکړه او دا وکړه تاسو دلته دعاګانې کوئ نو اول چې خبر انسان نه اوري ته وایي چې دا فلسطین کې په سپیول کې جنگیږي او د هغه ځګې نزدې علماو ته لګیا دی بد رد وایي هلته خو تاسو خپل حالات ګوري چې هلته مونږ نشو ورسېدی که مونږ رسېدی شو یقینا د مسلمانانو به ډېر څه کړی وي خو نشو ورسېدی کفر یو داسې تقسیم کړی دی بارډرې دي اوس مونږ سره صرف یو لار پاتې ده چې دعا وکړو هغوی ته باره د هغوی لپاره مالي تعاون وکړو دلته د هغه نورو اسرائیلو نه بایکاټ وکړو نو دا ظالم ورسېدی هم نه شي
دلته غره دوانه مونږ منه کوي، دلته غره بایکاټ والا او احتجاج کم د نفرت اظهار مونږ کوو، دا غینم خلک منی کوي. نو گویا کی اصل کی دا سړی دا غوی خیر خوا دی، ځکه ورسیده خو نه دی شنه مونږ شو. دویمه خبر دا سره د نفرت اظهار په احتجاجونو سره په دغه نورو طریقو سره دعا وکړو د الله تعالی څخه مونږ بې وسه یو، الله تعالی تلاوس شته. نو دا ظالم تاسو ته په خپل پاغه کې پته لګېدلی وي چې رموز نه انکاري د اخو، یعنی ډېر قرآن د نصوصو نه دغه انکار طرف تلل. نو ان شاء الله خلک ته په خوښیر شوی دي دا ځل کې بیم کلیپونه راغله، نو ان شاء الله مونږ مرته بیدار وي، جواب به خبر نه راکوي ان شاء الله. مجازي عشق دا نن سبا کو تاسو ګورې د سوشل میډیا یا ډېرې بلې ورځې یو ماشوم موکتو اذان وویشتو، داسې ډېر واقعات زموږ پرې معاشره کې راځي او د عشق د وجې واړه واړه ماشومان په دې کې مبتلا شو. نو زه خو دغې حوالې سره هم تاسو خبره وکړې زموږ د خلکو ته. او بله دویم تپوس زما دا چې مفتي ندیم صاحب چېرته مینه کړې ده؟ نو دغسې ده، اول خو اصل کې د مور او پلار تربیت کور چې کوم ماحول بچو ته ورکي، اوس نن سبا چې تاسو ګورئ ماشومان نه بچو سره موبایل په لاس کې وي، نو هغه داسې ځونه ګوري ښکاره خبره ده، بیا هغه طریقې کوي. یعنی بچے کہ خ جوڑی گی دیکھ مور پلار کرداری، کہ بد جوڑی گی تو مور پلار کرداری. دا به سلطان ڈاکونم تاسو بور دل ہے دیکھ کر پانسی کہ وہ دتے آخری خواہش دے سر ول مور میرا والا غور تل مور خوش دا حالت بھی نہیں پہ تکلیف کی گئی بور تل مور تکلیف اور کول گواڑا مور تل ولی ور کے ویل کزمان مور حوصل افزائی ماں سر نہیں بس ڈاکون ویل زی تیم ویل مور میں ازل پانڈا بس وہ لے گلم پیسے راکڑے چنڈ راوڑا ویل ماں دکان کے انڈا را پٹکڑا جی جی راغلم ویل مور میں اگر حالت ہو تو خوشحال ہو کور کے غربت ویل ماں تھا حوصل افزائی میں اس گڈا کشم خل کو سرون میں وال نندیز درا و رسی دم نو در کور ماحول نہ چیدی منگا بچو تو دینی ماحول اور کوئی ان شاء اللہ چی بچے بٹھیک شی کہ بچو دلا سن موبائل واخلو او بچو تی او دینی ماحول اور کل تر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین واقعات اور بیان کو دغه سی دینی تعلیم اور تو ان شاء اللہ بچی بر دین محفوظ شی او دین تاسو زما مبارک نو زخ پل دغه دنیا رډه ولله دی بچی خ مفتی صاحب تر تو ہے چی خ خزا او د تاریخ پسنګ کی خ خزا بسنګی او بد خزا بسنګ اسلامک پوینټ اف ویو نو خ خزا خودی وخت دی چی حیادار وی دیندار وی خپل کور بچو ته غ توجه ورکي او باقی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ویل چې دا دی مثال لکه پختي دی نو که اصل نیغی ماتی نو دغه مر سنه سبې خوش په دی وخت کې زنانه دیندار وي با اخلاق وي جبور نه وي د کور نه بهر بی دینی نه کوي نو دغه خزانه نه علامت ته مفتی صاحب اخیری دو پختنه نن سبا دا پیران جالی پیران رو تیری چوپ کے شف شف سرکار ہم دے اقرار الحسن سے بولے تلو دا پیران حوالے سرا سویل واڑ چی دا خانقاہوں بدنامی او سوک دا پوزن سیخان رو باسی او سوک دی میخون رو باسی دا دا سو دا نو ورزی سب اصل کی دغه سیدا چی پدم درود د حدیثونه ثابت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحیح حدیثونه ثابت دی. نو د کم حد پورې شریعت کې شته دغه خو مونږ قایلیو، البته دا چې تاسو کوم یاد کړل شوب شوب ولا سرګار یا بازی نور نو یقینو کې سړی په د میډیا باندې ګوري یا سی او ډرامې جوړې کړي د خلک د دین نه بد ځنه کوي. نو زمونږ حکومت ته پکار دی چې دغه سی خلکو مخنیوي وکړي او دا چې کوم د دین بدنامي کوي چې دغه دغه وشي روکتام وشي. باقي د رئیس صحیح خلک بشتره دم درود والا چغې خینن هغوی ته په دغه سیس کې مهارت حاصل دی، جناتو سیر جادو ذکر جناتو تھوڑ کول یا سیر جادو علاج کول دار سړی د وسه نه وي. نو دغه په خپل ځای بشتره خو چې کوم صحیح وي دغه پہچان کې دی چې په کار چې حکومت یې وکړي د علما شتره هغوی یو بورډ جوړ کړي دی سیس تر هغوی په نگرانۍ کې کوم غلط وي په غلطې طریقې سره عوام لوټي د هغوی تباهي پسې ور پسې چې دغه ختم کړي د معاشرې نه. مفتی صاحب اخری پختنه ټیک ټاک یو ایپ ته په دغه باندې ډیره زیاته فحشی شورو ده، زمنګ نوجوان زمنګ فیمیل زنانا هغه کې ډیره زیاته مبتلا دي، تغه ټیک ټاک کرانو ته چې کومه فحشی خوري هغه تصویر غوړ نو ژوند او زندگی دو ورځې د پته نه لګي کله د ژوند او زندگی مخام راځي او ورځې ختمي
نو یقین نو کچر دنیا نه لاړ شو داسې زونه پریخي د خپل میډیا موجود د سر به ال تسکی او قران مجید کې الله تعالی فرمای ان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشه هغه خلق چې غدا خو خي چې مسلمانانو کې په هاشي خورش به حیاي خورش الله د دې پر دردناک او خطرناک عذاب تیار کړل دي په کم قوم کې چې به حیاي او په هاشي راشي د قوم تباهي بربادي یقین نو ګنن په دې وخت کې مونږ وهل خور د کافرو د لاس غټ در عمر فاروق زو دور کې فارس چې کله دا فتح کېدل هغوی خپل یو کس را لېږل هغوی چې ما مشوره وکړله چې مسلمانانو شکست څنګه ورکوي ویل یو علاج دی مسلمانانو کې بے حیایی ور درنه کوي نو چې کم قوم بے حیا شي هغې نه غیرت وځي نو الله تعالی دې رحم وکړي زموږ ځوانان ټول په دغه لار باندې روان دي خو د والدینو ذمه داري ده چې کم از کم نگراني په خپلو بچو باندې وساتي او د هغوی که موبایل هم ورسره چې د هغې باندې کڼې نظر وساتي دې سیزونو نه منع کړي او زموږ معاشره د تباهۍ نه بچ شي کم چې داسې ناواده کړي دي هغوی دپاره چې وایي موږ له ودونه نه کوي که نه هغوی دپاره څه داسې وظیفه شته دی چې وته نه وظیفه خو داره چې د هغوی والدینو ته زه وایم چې دا حدیث دی سری چې جنۍ هلک کله ځوان شي بالغ شي نو بیا د هغوی دپاره فوراً د رشتې بندوبست کول پکار دی شیخ الاسلام مفتی عثماني صاحب هم لیکلي دي چې که یو مور پلار غفلت کوي بچی بچی نه بالغ شوی وي بالغ شوی وي او دی په رشته کې لم لیټ کوي غفلت کوي نو که دوی په ګناه کې اخته کیږي دغه مور پلار ورسره په ګناه کې شریک دي یو دغه وي او دویم داری زموږ معاشره کې جنۍ هلک نه تپوس زموږ خلک دا بد ګڼي نو دې وجه نه ډېر مشکلات جوړ دي دا معاشره کې به تاسو د حالات ګورئ نو پکار ده چې د هغوی نه تپوس وکړی شي شریعت چې څه ویلي دي چې د هغې باندې موږ عمل وکړو ان شاء الله ورځ معاشره کې بچی ان ته سکون راشي.